الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. پنځمه سپاره ده سورة النساء او اتیایم نمبر آیت دی. مخکینو آیاتونو کې هم د منافقینو بحث وشو چې دا منافقین ته یو خبره کوي او چې کله ستا د خوانه واپس شي نو بیا د شپې ستا خلاف منصوبې جوړي. اوس په دې آیت کې د منافقینو بحث دی. صاحب د قرطبی او صاحب د ابن کثیر ذکر کړی دی د زید بن ثابت په حواله سره چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم کله د احد میدان ته ووتو نو څه کسان هغه بیرته د لارې نرال 300 کسانو د عبد الله بن ابی بن سلول سره چې موږ دا جنگ نه غنو ځکه نبی علیه الصلاۃ والسلام زمون خبره ونه منله. زمون راي دا و چې په مدینه کې پاتې کیږو دلته به جنگیږو. نبی علیه الصلاۃ والسلام زمون خبره ونه منله دا موږ ته جنگ نه ښکاری. نو د 300 کسانو سره دا دوباره واپس شو. نو مسلمانان د دوی په منځ کې دوه ډلې شو. یو ډلې ول دا مسلمانان دي بل ډلې ول چې نه دا مسلمانان نه دي دا کافران دي. د نبی علیه الصلاۃ والسلام خبره ونه منله. نو الله تعالی وی فما لكم في المنافقين فئتين څه شوی د تاسو لپاره د منافقینو په باره کې چې تاسو دوه ډلې وګرځېدل. او دا شانتي یو بل واقعا مفسرین هم ذکر کړی دا. یو روایت دی چې مکه کې څه کسانو ایمان راوړو او به هجرت ونکو دې ته په انتظار باندې کو دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم غالب رااله جو به موږ هجرت وکړو او کو زمونږ د ملګری غالب رال د مکه ونه نو به وبرته موږ چې دغه د دوی سره شو. نو د دې په اړه کې د مسلمانان دوه ډلې چې آیا دا منافقین دي دا مسلمانان دي کو دا کافران دي. نو الله جل شانو فرمایل فما لكم في المنافقين فئتين والله اركسهم. یو بل واقعا مفسرین د آیات مبارک ذکر کړی دا څه کسان رال مدینه منوره ته هجرت وکړو اسلام یې راوړو څورځې ته کړل نبی نبی علیه الصلاۃ والسلام ته وی وې د دې علاقه د ابو هوا په موږ باندې منافق رااله موږ بلاړ شو خپل علاقه ته او بیا یو څورځې به تیر کو بیا خپل بچي دراول چلال نو بده کې میش تیر شوا دو تیر شوي درې تیر شوي د دې سپته ونه لګیدل. نو مسلمانان د دې په اړه کې دوه ډلې شو. نه الله تعالی وی فما لكم في المنافقين فئتين څه شوی د تاسو لپاره د منافقینو په اړه کې فئتين اسرتم فئتين چې تاسو وګرځیدئ دوه ډلې والله ارکسهم الله الټ کړی دي دوی لره. ارکسهم امام علوسی رحمه الله هغه ذکر کړی دي ردهم الى الكفر کفر ته واپس کړی دي. او عبد الله بن عباس رضی الله تعالی عنه وی اوقعهم الله دی واقع کړی دي. او امام قتاده رحمه الله ارکسهم اهلكهم الله دی هلاک کړی دي بما کسبوا په سبب د هغه چې دوی کړی دي. او امام سودی رحمه الله اضلهم الله دوی گمراه کړی دي. اتريدون آیا تاسو اراده لرئ ان تهدو چې تاسو هدایت وکئ من هغه چاته
او ضل الله چې الله گمراه کړی دی ومن يضلل الله او چاله چې الله گمراه کی فلن تجد له پس هرگز بیا نمومي له دا غره پارا سبیل الهدایه لار د هدایت او ودو دوی تمنا کوي دوی خوخی لو تکفرون تاسو کافران کېدل چې تاسو هم کافران کی کما کفروا لکه څنګه چې دوی کافران دي نو فتكونون سواء پس تاسو او دوی به بالکل فکفر او نفاق کې دا برابر شي نو فلا تتخذوا منهم پس تاسو منی سي دوی لرا اولیاء دوستان دوستی ور سره مکوي حتا يهاجروا تر دې پوری چې دوی هجرت وکي هجرت صحیحه چې دوی د ایمان فتو لګيږي چې دوی په خپل ایمان کې مضبوط دي کو مضبوط نه دي حتى يهاجروا في سبيل الله تر دې پورې چې دې هجرت وکړي الله فلا رکی فان تولوا پس کچرته دوی وګرځیدل اعراض وکړو هجرت ونکو فخذوهم ونسید لرا دا مؤمنان ندي وقتلوهم او قتل کې دوی لرا حيث وجدتموهم كم لكم چې تاسو به امید لرا او ولا تتخذوا منهم او تاسو منسید دین وليا دوست ولا نصير او امدادي الا الذين فما لكم پس شوید استاسو رفارا فی المنافقین دا منافقین فبارکی فئتین اسفرتم فئتین چتاسو وگرزیدی دوڑلی والله او اللہ تعالی چیدے انکسهم واپس کری دی دوی لرا کفرتا بما کسبو پسبب دا کسب دا دوی باندی اتوریدونا آیا تاسو اراده لرئ تاسو غواړئ انتادو چې تاسو هدایت وکئ من اغا چاہتا او ضل الله چې الله گمراه کړی دی ومن یضلل الله او چالرا چې الله گمراه کی فلن تجد له پس هرگز بات بیان ممید غد پارا سبیل الله ودو او دوی تمنا کوي دوی خوخی لو تکفرون چې تاسو کفر وکي کما کفرو لکه څنګه چې دوی کفر کړی دی فتكونون بس تاسو بشي سواء برابر په کفر او نفاق کې فلا تتخذوا پس تاسو منسي منهم ددوینا اولیاء دوستان حتی تردی پوری یهاجرو چی دوی ہجرت وکی فی سبیل اللہ دا اللہ فلا رکی فإن تولوا پس کچرتا دوی اعراض وکو فخذوهم پس تاسو ونسی دوی لرا وقتلوهم او قتل کی دوی لرا حيث وجدتموهم کم زکی چی تاسو بیا ممید دوی لرا ولا تتخذوا او تاسو منسی منهم ددوینا ولیا دوس ولا نصيرا او نا امدادی فما لكم پس شوید استاسو دفارا فی المنافقین دا منافقین فبارکی فئتین چی تاسو وگرزی دوڑلی والله او اللہ تعالی چی دے ارکسهم واپس کړی دی دوی لرا کفرتا الټ کړی دی الله دوی لرا بما کسبو په سبب د کسب د دوی باندې اتوریدونا آیا تاسو غواړئ تاسو اراده لرئ انت حدودا چې تاسو هدایت وکئ من هغه چاته او ضل الله چې الله گمراه کړی دی ومن يضلل الله او چالرا چې الله گمراه کی فلن تجد له پس هرگز بات بیان امید اغا دفارا سبیل الله ارد هدایت ودو دی غواړي دوی خوخی تمنا کوي لو تکفرونا چې تاسو کافران کی کما کفروا لک څنګه چې دوی کفر کړی دی فتكونون پس تاسو بشي سواء برابر فکفر او نفاق کی فلا تتخذوا پس تاسو منسی منهم ددوینا اولیاء دوستان
حتی تر دی پوری یهاجرو چې دوی هجرت وکي فی سبیل الله د الله فلار کی فإن تولوا پس کچرتا دوی اعراض وکو فخذوهم پس تاسو ونسی دوی لرا وقتلوهم او قتل کی دوی لرا حيث وجدتموهم کمزه کی چې تاسو بیا امید وی لرا ولا تتخذوا او تاسو منسی منهم ددوینا وليا دوس ولا نصيرا او نا امدادي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين الا سمع السماور پریوانی پورا د عمل کولو توفیق راکړي فلرضا خپل تعلق خپل محبت را نصیب د نبی علیه الصلاۃ والسلام کامل طریقې زموږ په ژوند کې راولي دنیا او آخرت خوشالیانه را لرا کی د غمونو مصیبتونو موږ محفوظ کی دا درس په خپل دربار یلی کې قبول او منظور کی د څومره نوارات او برکات دي موږ د زموږ والدین ته استادان ته اهل رشتہ داران ټول مسلمانان ته الله د اجرونو ثوابونه چې غور ورسي موږ څومره رشتہ داران او بشوي دي الله د غیر خونو ته د اجرونو ثوابونه چې غور ورسي الله خپل رحم کرم فضل الله باندې وکي خپل قهر د غضب د غصې نه محفوظ کی وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علیه